کری لکه بعض زمون باره کوي که نه وی چې د تبلیغ کې وخت لګولی دی څومره مزه به یې کړی اوس ما ته دا پته نه چې تبلیغ څه ته وایي دا تبلیغ نه دی زه چې کو که نه بل څه شی دی تبلیغ وی چې تبلیغ کې وخت لګولی نو زمونږ دا بعضې خبرې مونږ وکړو سوچ ورته زمونږ نه یي چې دا زه څه او دا زه څه کوم او دا ما کومه خبره وکړه نو دا څومره خبرې چې کیږي که نه دا اول زما خپل ځان ته نصیحتونه دي بیا تاسو ته دي او الحمدلله ثم الحمدلله د ډېرو بې شماره خلکو اصلاح الله کړې ده هم په دې دین بیانولو سره اصلاح کیږي ګوره یو سړی دی هغه نشې تماشې کوي ظلم کوي زیاتې کوي که ته دا غواړې چې دا سړی د دې کارونو نه بچ شي که نه او د دین الله سره کاږي دې ته به ټوپک نشي یارولی ټوپک په صحته پورې کیدی شي ویری هر وخت خو ته د سره ټوپک کیدی شي ټوپک په مقابله کې دې تا نه زورول نشي کیدی کیدی شي په خاندان او په نسب او په زور کې زوروري ته دې څنګه منع کې کیدی شي ډېر مالدار یې د چا بې وس نه رسي ته دې څنګه منع کې کیدی شي د باډۍ نه ډېر زوروري ته یې نشي منع کولی څه وسره کې طریقه دا ده چې دې د الله په دین پوه کړې د هر څه پرېږدي چې دې پوه شي چې الله څه وایي ما ته زه خو د هغه بنده یم او زه چې د چا بنده یم هغه ما د دې کارونو نه منع کوي اصلاح د زړونو د کور د ملک د کلي د علاقې د قام او د نسب او د معاشرې هغه په دې سره راځي چې هغوی ته سوچه دین بیان کړی شي الله رب العزت زمونږ ټولو اصلاح وکړي ښه مونږ دا مسله بیانوله که تاسو ته یادي تاجر مسلمان څنګه یې مسلمان تاجر مسلمان د خپلو بچو سره څنګه ژوند تېری بیا مونږ دا موضوع شروع کړې مسلمان د مور پلار سره څنګه ژوند تېری او دې کې مونږ څه نه څه خبرې کړې وې مونږ باقي خبرې وه روان درس ته پرېږدو دا خبره د اختر نه مخکې وه د اختر نه مخکې وه یو څو خبرې دې موضوع کې پاتې چې هغه پوره کړو او به انشاءالله روانې جمعې